السلام عليكم دوستانو زما چینل ته زل بیا هم خراغلاست نن تاسو سره د کریمرول جوړولو طریقه شریکوم چې کولای شي په نیم ساعت کې خوندور کریمرول تیار کړئ اول به یو پاکټ پف استری واخلئ دا په همدې نوم کولای شي هر چیرته پیدا کړئ او که پیدا مو نه کو نو کور کې هم جوړولای شي که مو د جوړولو طریقه نویز ده نو کومنت کې راته ولیکئ زبا تاسو ته د دې د جوړولو طریقه هم د ویډیو لاله وخایم بیا به اوړه تقریبا په دغه اندازه پرې کړئ او د کریمرول لپاره دغه سی ځانګړي سیخونه کې په دې رقم توکي کدا سیخونه کور کې نه لرئ نو کولای شئ په کور کې د الومنیوم فویل څخه هم جوړ کړئ بیا به د داش په دې پتنوس کې کېږدئ کوشش وکړئ چې مینځ کې لږ لږ فاصله پرېږدئ ځکه چې د اوړه چې کله پخیږي نو ځان پرېږدي اوس یو دانه هګۍ ماته کړئ او ښه یې مکس کړئ بیا به د یو برس په مرسته د کریمرول په سر ووهئ او بیا به یې په 180 درجو کې 10 نه تر 15 دقیقو پورې پاخه کړئ تر څو چې کریمرول پخیږي مونږ به کریم تیار کړو کریم د پاره 250 ملي لیټر قیماق یو لوښي کې واچوئ او ښه به یې مکس کړئ اوس په پکې درې قاشوغې یا د خپل د خوښې په مطابق میده بوره واچوئ او دا به ورسره د 15 دقیقو دپاره مکس کړئ بیا به پکې یو پاکټ دغه د کریم پوډر واچوئ چې ورته ویپینګ کریم استیبلایزر وایي او دا هم ورسره ښه مکس کړئ دا پوډر کریم لږ ډیر وخت لپاره ټینګ ساتي او که دا پوډر نه لرئ هیڅ خبره نه ده دې نه بغیر هم ستاسو کریم ښه راځي دا مو چې مکس کړ نو دوه قاشوغې به د مسکاپون کریم هم پکې واچوئ او دا هم ورسره ښه مکس کړئ تاسو لیدلی شئ چې کریم بیخي تیار ده بیا به یو پلاستیک واخلئ او دا کریم به پکې واچوئ دې سره به وکولی شئ چې ډیر په آسانی سره کریم رول ډک کړئ دا کریم بغیر د یخچال نه هم تر 2 ورځو پورې نه خرابیږي اوس 15 دقیقې پوره شوئ نو کریم رول به داش نه وباسئ او 15 دقیقو د پاره پرېږدئ چې یخ شي اوس به دا سیخونه ته وباسئ او پرېږدئ چې بیخي یخ شي ګرم ګرم به کریم پکې ناچوئ چې بیا ویلې کیږي اوس به شروع کړو چې کریم لول کریم نه ډک کړو تاسو کولی شئ په دغه رقم یې ډک کړئ په سر میده بوره هم وشیندئ که مو خوښه وه نو کولی شئ سنګونو کې دغه رنګ پسته هم واچوئ البته دا ضروري نه دی هر چا خپله خوښه ده خوندور آسان او مزیدار کریمرول مو تیار دی دوستانو که مو سپوښتنه یا سپارښتنه درلودله نو کومنټ کې راته ولیکئ او که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو خپلو دوستانو سره شریک کړئ زما یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ مننه